نستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. محترم ورونو ګرانو افغانانو لایف د سره شیر کوي. نن موضوع د کابل بلواکه اداره نه په شرعي اصولو برابر ده او نه د افغان ملت او د افغان ولس ملاتړ لزان سره لري. د جنایتکارانو غاصبینو یوه مجموعه ده. دغه موضوع د لایف او نن ان شاء الله قاری صاحب سعید خوستی هم را سره ده، هغه به هم راځي. نو تاسو لایف د سره شیر کړئ. لکه څنګه چې تاسو پوهیږئ چې د کابل غلامه اداره دلته شل کاله په زور په افغانانو باندې د امریکایانو په زور باندې دلته راج وچلاوه، د اشغالګرو په مټ باندې د امریکایانو په زور باندې. خو الحمدلله تر اخیره پورې هم د دې ملت په زړه کې ځای پیدا نه کړو، ځکه چې دا ملت په دې پوهېدو چې دغه یو څه غلامان دي پراشوټي په ار کې ناست دي، د امریکایانو د اشغالګرو لخوا راوستل سوي دي. نو دغسې غلامان هیڅکله د افغانستان ملت او ولس نه مني او نه دغه اداره داسې په شرعي اصولو باندې برابره ده. ټول هر هغه قوانین چې دوی دلته ایجاد کړي دي هغه د اسلام خلاف دي، هغه په شریعت باندې برابر نه دي. دلته دوی صرف او صرف بې حیایي، دلته دوی صرف او صرف بې عزتي په دې شل کاله کې افغانانو ته راوړي، نورې هیڅ شی هم نه دي راوړي. د دوی ټول قوانین چې دلته دي هغه صرف او صرف په دې باندې دي چې باید فحشا ښه زیاته وي، غلا او غصب قتل او قتال ښه زیات وي. بس همدغه د دوی قوانین دي او همدغه د دوی لاسته راوړنې دي. نو د افغانستان او د ولس ملاتړ له ځان سره نه لري. زه لینک اچوم ورونو، تاسو لایف د سره شیر کړئ او قاري صاحب محترم به هم راسي انشاءالله، هیله لرو چې راسي دلته له موږ سره په لایف کې نن د ورونو پوښتنو ته ځوابونه ووایي او برخه را سره واخلي. نو تاسو کوشش وکړئ دغه لایف شیر کړئ تر څو ورونه سټوډیو ته راسي. او نن هم موضوع دغه ده، ما درته وویله چې د کابل د غلامې ادارې وروستۍ سلګۍ هم دي. باید افغانان په دې وخت کې ډېر راویښ او رابیداره سي، د غلو غاصبین وپېژني او دا داسې یوه اداره ده چې نه جهان هم اوس نه مني. جهان هغه امریکایي اشغالګر هم اوس له دوی نه بیزاره دي چې هغه مخکې به یې د دوی ملاتړ کوو. نو تاسو لایف د سره شیر کوئ ملګرو، لایف شیر کوئ تر څو نور ورونه سټوډیو ته راسي. ورونو موضوع مو دغه ده او لایف مې انشاء دغه لینک مې دلته اچولی ده. نو تاسو هم کولی سئ ورونو چې د موږ سره نن په دې موضوع کې برخه واخلئ په دې ننني لایف کې. زه په دا بله صفحه کې هم لینک اچوم، نو تاسو کولی سئ چې له هغې صفحې نه هم سټوډیو ته راسئ او کوشش وکړئ لایف زیات در سره شیر کړئ. قاري صاحب ته مې لینک ولیږو انشاءالله. امید شته چې قاري صاحب هم راسي له موږ سره په نننۍ موضوع کې برخه واخلي او انشاءالله کوشش کوو چې په آینده کې موږ هم دغسې نور ورونه علما کرام او د موږ مشران کوشش کوو چې راسي او ستاسو پوښتنو ته او ستاسو دغه هر څه چې وي هغه ته جوابونه ووایي، د چا نظر وي، د چا پوښتنه وي. نو لایف د سره شیر کړئ. بدري صاحب بخښنه غواړم، ما ته بیا چا زنګ وواږو په دې وخت کې، نو د ما غږ بیا خراب سو. ته دغه خبرو ته دوام ورکړه، زه سټوډیو نه وځم بیرته راځم. مهرباني. سمه ده مولوي صاحب محترم. سلامونه، نیکې هیلې، احترامات اول خو مولوي صاحب محترم ته او ټولو لیدونکو اوریدونکو ته الله تعالی دې وکړي چې ټول جوړ او روغ وي. نو محترمو ملګرو، اول غوښتنه خو زما دغه ده چې لایف دسکه در سره شیر کړئ تر څو د ملګرو ته ورسیږي. قاري صاحب محترم به هم انشاءالله په لنډ وخت کې له موږ سره وي. هغه مو میلمه دی قاري صاحب سعید خوستی. نو له تاسو څخه هیله کوو چې ګروپان لرئ، آیډیانې لرئ، هر څه چې لرئ په ټولو کې در سره شیر کړئ تر څو نورو ملګرو ته ورسیږي. را به شمه زه خپلې خبرې ته د موضوع په اړوند ډېره ښه او په زړه پورې موضوع مو انتخاب کړې ده. د کابل اداره خو په هیڅ شي کې هم
سر ته یې نه دي رسولي. که هغه د اسلامي شیان دي، دوی د اسلام دعوه کوي خو هیڅ شی هم نه دي عملي کړي، هیڅ شی نه دي عملي کړي. لکه غله ته یې سزا نه ده ورکړې، زناکار ته یې سزا نه ده ورکړې، همدا رقم نور هر څه چې موږ وښیو هیڅ شی دوی نه دي ترسره کړي، خو دعوه لیکن د اسلام کوي. نو دا داسې اداره ده چې نه ملت ورسره ولاړ دی اوس وخت کې، او نه هم هیڅوک هم طرفداران نشته دي. انشاءالله په لنډ وخت کې به د دوی ټغر ورټولېږي، د دوی کار خلاص دی، د دوی کار ختم دی. دوی د دا فکر نه کوي چې ملت له موږ سره دی یا به هم د موږ طرفداري کوي. نور هغه 20 کاله مخکینی خبرې له منځه تللې دي، هغه د الله اوس وبخي. تاسې به چې خلک غلطول او هر څه به مو چې ویل، هغه خبرې اوس نشته دي. هر څه مو چې وکړل د 250 هیوادونو په زور باندې وکړل، په مرسته باندې وکړل، 20 کاله دیموکراسي، جمهوریت دا مو ترسره کړل، خو لیکن انتن یې ور نه کړلو. دلته الحمدلله داسې څوک په مقابل کې ودرېدل چې ټول جهان یې درته مات کړو، هغه که په سیاسي ډګر کې دی، که په نظامي ډګر کې دی، او هم که په مطبوعاتي ډګر کې دی. داسې څوک هم شته دي. داسې فکر مه کوئ چې د افغانان صرف د تاسو په رقم غلامان دي. داسې نه دي افغانان، داسې افغانان دي. تاسو خو غلامان یې، تاسو خو اصلي افغانان نه یې، ځکه تاسو که اصلي افغانان وای نو تاسو به غلامي نه کولای، تاسو به د نه 40 هیوادونو غلامي نه کولای. نو ملا صاحب محترمه، تا ته هم ښه راغلاست وایو. مهرباني وکړه ته لږ خپلې د خبرو ته د ادامه ورکړه. السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته. مولوی صاحب وعلیکم السلام ورحمت الله وبرکاته. مولوی صاحب تا ته بدري وروره تا ته سلامونه وایم، او دلته کوم ملګري چې راغلي دي ماشاءالله ډېر هم راغلي دي، او په زړه پورې یو هغه ما جوړه کړې ده سټوډیو ده. ملګرو دغه یو بخښنه غواړم، ملګرو تاسې که لیک ځای پرېږدئ، یاسې که چېرته قاري صاحب محترم راغی تاسې به وروسته راسئ سټوډیو ته انشاءالله. تاسې که لیک داسې ځای پرېږدئ یو وارې سټوډیو ته ټول مه راځئ. که قاري صاحب راغی انشاءالله نو بیا به تاسې ته په نوبت سره وخت درکړو، رابسئ سټوډیو ته انشاءالله. زه یو څه کسان کموم، بخښنه غواړم. نو که قاري صاحب راغی سټوډیو ته، مهرباني ملا صاحب ته دوام ورکړه خبرو ته. صحیح ده، ډېره مننه مولوي صاحب. خپله خوښه دی دا، که مونږ کته کوي که بل څوک کته کوي، تا خپله خوښه ده چې قاري صاحب راشي. نو ملګرو ډېره په زړه پورې موضوع هم مولوي صاحب راوړې ده، لکه همیشه چې دا یې راوړي. نو زه د ستاسو نه خواهش کوم، درنه هیله کوم چې دا هغه لایف د نورو ملګرو سره شیر کوئ، ګروپونو ته یې واچوئ، بدري ورور لکه ووایي، واتساپ ګروپ ته یې واچوئ، فیسبوک ګروپ ته یې واچوئ، او نور داسې کوم ګروپونه یې هغې ته یې واچوئ چې هغې تعداد مو زیات شي او دا خبره زموږ سره بدرګه کوي. تاسو هم یو د مبارزې حصه یې. بیا هم راځو د موضوع په اړه یو څه نظر وړاندې کوم چې د کابل اداره په شرعي اصولو باندې نه ده صحیح، سمه نه ده. نو لکه پرون چې مولوي صاحب دلته راغلی و، سیف الاسلام خیبر صاحب راغلی و، هغې نه ډېرې ښې خبرې زده کېږي. دغه لایف پروګرامونه چې د لایف هغه چې دې نه ډېر سړی زده کوی شي. نو تر پرونه پورې زما سره هم داسې سوالونه وو چې آیا دغه اساسي قانون ولې نه منل کېږي، خو مقصد د چې کومه خبرې وکړئ او د چې کوم دلیل او منطق یې وویلو، نو زه په دې خبره باندې پوه شوم چې دا له کومه طرفه غږیږي. نو زه دا وویل چې ګوره په د اساسي قانون کې د بشري حقوق داسې حقوقونه دي چې دغه په قانون اساسي کې راغلي دي. لکه مقصد یو سړی کولی شي چې خپل دین اختیار کی او ځان لپاره یې وټاکي، که خدای دې وکړي چې هغه مسلمان او د مسلمان نه دی هندو شي، د هندو نه بیا عیساوی شي، د عیساویت نه باید یهودی شي. نو دغسې قانون په دې قانوني اساسي کې ده چې هغه د اسلامي نظام د قانون لاندې باید دغه نه وي.
نو داسې نور ماده دي په قانون اساسي کې چې دوی وویل چې دغه د اسلام سره په ټکر کې دي، نو ځکه موږ بدلون غواړو او د افغانستان ولس چې دا دغه اسلامي نظام غواړي. او بل خبره د کابل د ادارې ده چې دغه کابل اداره خو په مونږ باندې راتپل شوې ده. نو مولوي صاحب ستانه ډیره مننه کوم چې نن قاری صاحب خوستی راشي، زموږ سره ډیر داسې سوالونه دي چې هغه به مونږ د دنه وکړو او دای چې کومې خبرې کوي په هغې کې به نور سوالونه هم را پیدا شي. نو بیا هم د تا نه ډیره مننه چې دای راشي او مونږ سره کوم سوالونه دي هغه به مونږ د دنه وکړو او تر یوه اندازې پورې به دا حل شي. بیا هم د ټولو ملګرو نه خواهش کوم هیله کوم چې دا لایف د نور ملګرو سره شیر کړي. بدري وروره ډیره زیاته مننه ملا صاحب محترم، الله تعالی د اجر درکړي. بالکل نو ملګرو لایف در سره شیر کړه، کاری صاحب ان شاء الله په لاند وخت کې لمو سره راشي. نو روفي صاحب محترم ته به وخت ورکړو ترڅو چې کاری صاحب راځي. السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته. زه رحمان صاحب تاسو ته، ملا صاحب ته، بدري صاحب ته، ګل افغان صاحب ته ټولو ته سلامونه احترامات وړاندې کوم. وعلیکم السلام ورحمت الله وبرکاته. مهرباني روفي صاحب. ډیره ماشاءالله په زړه پورې موضوع راوړې ده او د الله پاک څخه ډیر شکرګزار یم چې نن زمونږ محترم قاری خوستی صاحب زمونږ کوربه میلمه ده. نو الله پاک د په خیر راولي او الله پاک دغه زمونږ د نننی پروګرام د هر افغان لپاره د هدایت او د نور وړو ګرځوي. رابسو بالکل دغه 20 کاله دغه د کابل اداره دوی هڅه کوشش کړی سره د غربیانو دغه د افغانانو په جامه کې د افغانانو په د خاوره کې د دې د غربیانو یو نظام مخ ته راوړي پوه شي چې هغه مثال د الله د حکمونو سره په ټکر کې او د موږ د ځوانانو د دنیا او د آخرت د بربادۍ سبب ګرځېدل، بی حیايي او ظلم زیاتی او فسادګر د پاره دغه یو نظام ده. که موږ او تاسو وګورو دا نظام ټول د فسادګرو د پاره ده. هغه کسان چې فساد مخ ته وړي، هغه کسان چې د غلامۍ کې تاریخونه لري، نو هغوی په دغسې نظامونو کې ډېر هڅه کوي، کوشش کوي چې د خپل هدفونو ته ورسیږي، خپل چوکیو ته، خپل نفسونو خواهشات. بخښنه غواړم ملګرو ډېره بخښنه غواړم، تاسې یو وارې لیک صبر کوئ چې دغه ځای دلته ډک نه شي چې قاری صاحب راسي، بیا تاسې په نوبت سره راخلم، زه مو باسم، تاسې بیرته راځئ سټوډیو ته. اول خو دا لایف شیر کوئ، بیا وروسته راسې راتلای شئ چې قاری صاحب راسي، تاسې زه راخلم، تاسې به خپلې پوښتنې وکړئ انشاءالله. روفي صاحب ته مهرباني وکړه خبرو ته د دوام ورکړه. بالکل مولوي صاحب دغه اسلام پاله مبارزین ورونه دی یو ځل نه راځي ترڅو چې کاری صاحب محترم دلته راشي، سټوډیو ورته خالی وي چې هغه راحت راشي. نو بیا تاسو کولای شئ چې راشئ. بالکل زه قاری صاحب ته انتظار یم، ان شاء الله هغه راسي، خو دا نور ملګري وروسته راخلو ټولو ته وایي چې ان شاء الله تاسې راخلو. تاسې دغه ګوره خو نه اوري، د ما خبره نه اوري، نه پوهېږم، تاسې لږ وروسته راسئ ورونو، لږ وروسته راسئ، بیا زه تاسې ته راپورته کوم. مولوي صاحب که نه وي دا لینک وباسه، ملګري نه راځي. بالکل لینک ډیلیټ کړه. نو مجبوره یم چې بیا لینک ډیلیټ کړم. نو تاسې روفي صاحب ته مهرباني وکړه خبرو ته دوام ورکړه، الله دې وکړي چې قاري صاحب نیټ یاري وکړي ورسره او راسي. نو تاسې ورونو لایف شیر کړئ، لایف شیر کړئ، د لایف زیات شیر سي ملګرو، مهرباني. مننه ډیره زیات زه رحمان صاحب، الله پاک دې په خیر او په خوشحالۍ او ډېر په دغه سره زموږ محترم میلمه دې راولي الله پاک، او ښه په قوي سیګنال سره د ټولو افغانانو زړونو کې بالکل دا د موږ مشران دي، سترګې ورته په لار دي. د افغانانو ډېر پوښتنې دي، هغه مثال دغه مشران ډېر په ښه اصولو سره د اسلام د شرعیم د هغه څخه ورته جوابونه حاصل کېږي او ډېر شکونه او شبهات د منځه وړل کېږي د دې څخه. نو زه رحمان صاحب وخت هم نه نیسم، خیر ده که چېرته ډوډه کوي نو مشکل نشته، زه به کته سم بیا به پسته راسم. ډېره مننه بدري صاحب او ملا صاحب. مننه روفي صاحب محترمه. قاري صاحب راغی انشاءالله سټوډیو ته، نو بیا وروسته ورونه یو راخلو، په نوبت سره به تاسو پوښتنې کوئ. بخښنه غواړم. نو فعلا روفي صاحب ته هم دلته اوسه، که تا څه پوښتنه وای تا پوښتنه به قاري صاحب جواب کې. قاری صاحب
محترمه قاری صاحب محترمه سټډیو ته ښه راغلی، الله دې همیشه راوله ژوندی اوسې چې موږ ته دې وخت راکړو او راغللې. دا ورونه ټول غواړي چې ستا نه پوښتنې ولري او د موږ د موضوع په اړوند باندې. نو مهرباني وکړه قاری صاحب ته د خپلې مقدماتي خبرې وکړه، مهرباني. السلام علیکم ورحمت الله. اصغر صاحب تاسو ته او ټولو قدرمنو لیدونکو او اوریدونکو ته سلامونه احترامات وړاندې کوم. الله مو په خپلو چارو کې موفق ولره. نو زه خو وایم چې په ځای د دې چې زه ډېرې خبرې وکړم دغه ملګرو نه که چېرته سوالونه واخلئ ښه به وي، زه به یې ځواب کړم انشاءالله د موضوع اړوند. بالکل قاری صاحب محترم همدغسې به وکړو ځکه ډېر ورونه بیخي زیات ورونه انتظار دي پوښتنې لري. نو راځو بس پوښتنو ته. رؤفي صاحب محترمه د تا پوښتنه څه ده له قاري صاحب نه؟ او که پوښتنې لنډې لنډې وي یوه او یا دوه پوښتنې زیاتې نه وي، مهرباني. السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتو. قاری صاحب ډیر خوشاله یم چې الله پاک ماته موقع راکړله تاسو محترم مشر سره زما چانس ملاو سي د خبرو کولو. نو تاسو ته د الله څخه د همیشه د کامیابۍ او د ښه ژوند هیلهمند یم. را بشم پوښتنې ته به راشم. دغه د کابل ادارې دغه 3 ورځې کېږي، دغه 2 ورځې په دې کابل کې دغه یو طرحه وړاندې کړې وه چې په دې دغه کې ټول دغه مثال هغه منفي شیان ول چې افغانانو ته مخکې کول، دغه د جمهوریت د نګاه نه چې رای ورکول، غلامي څنګه کول دي، دغه یو د ملت دپاره د شریعت سونه د شریعت په خلاف باندې د کابل د ادارې ګوډاګی مشر چې و دا دغسې یو کوشش د کابل پوهنتون کې هم داسې شروع کړی و. نو زه غواړم چې په دې کې لږ زره تاسو رڼا واچوئ چې دا څونه یو لوی خیانت ده دغه زموږ دغه ملک روان ده، او دا د کابل ادارې دغه مسؤلان هم دوی ورته داسې هېڅ فکر نه لري چې دا ټوله جاسوسي او دا طرحه ټوله د جاسوستوب په تب جمهوریت په تب هغه باندې شروع کړې وه. نو دغه مې سوال لکه پکې رڼا واچوي. بل سوال مې لنډه چې دا وکیلان هم ډېر کوشش کوي دې ته چې دغه د عسکرو معاش جیک کي او دغه عسکر بیرته د زړه کې دغه واچي چې دا جنگ میدان ته دوی قرباني دي دوی د ولسي جرګې خلکو دپاره ورکړي. نو که په دې کوم راغه راته معلومات راکړو، مننه. مننه قاري صاحب محترمه، تا پوښتنې واورېدلې؟ او رؤفي صاحب فکر کوم یوه پوښتنه دا درلوده چې دا د پرون نو کابل ورځ و د طلوع نیوز له لورې یوه مسوده نشر شوې وه چې ګواکې طالبان په نظام کې 50-50 شریکېږي. دویمه پوښتنه دا د ملیشو په اړه وه، په عموم کې د ملیشو په اړه چې د کابل ادارې چارواکي دا جنګ سالاران به یې په راتلونکي کې یا اوس استخداموي، داسې به وي که نه؟ بالکل همدغسې وه قاري صاحب. نو اوله خبره خو دا ده چې د 50 شرکت چې دغه تبلیغات چې کېږي دا پروپاګند چې ویل کېږي دا د یوې خاصې کړۍ له لورې همدا د طلوع یا د نورې رسنۍ چې دا د استخباراتي رسنۍ دي، کوم شی چې استخبارات دوی ته په لاس ورکوي هغه دوی نشروي او هغې ته دوی تبلیغات او پروپاګند کوي. دوی دا 50 دا خبرې په دې خاطر کوي، دوی په دې رضا دي، دا طالبانو ته یو سیګنال ورکول دي چې موږ 50 سیاسي مشارکت تاسو سره منو، یعنې 50% واک تاسو ته درکوو، خو تاسو نور د موږ سره ګزاره وکوئ. دا یو قسم امارت ته طالبانو ته یو سیګنال ورکول دي چې موږ 50% تاسو په واک کې شریکوو. خو دغه خلک چې دي دا پوهیږي، خو هدف د دوی دا ده. د موږ خواته متل ده وایي چې اوبو اخیستی هر شي ته لاس اچوي، هر بوټي او زاګ ته لاس اچوي څوک چې اوبو اخیستی وي. دا خلک اوبو اخیستي دي اوس هر څه ته لاس اچوي. اسلامي امارت دغه 20 کلنه مبارزه دا د عبدالله او د غني په منځ کې لانجه نه وه، نه دا د کابل ادارې د نورو چارواکو او د سیاسي فاحشو منځ کې کومه لانجه وه. بیا د ډېره معاف کړي چې زه ستاسو په مخ کې دا کلمه استعمالوم، خو د کابل ادارې یا د اشغال زېږنده سیاستوال دا سیاسي فاحشې دي. عطا محمد نور تاسو ولیدو د اشرف غني د کمپاین په وخت کې د کلک ملاتړی و ملګری و، هلته د عبدالله غاښونه رایستله. تاسو باید د خبرې اورېدلې وي چې عبدالله ته یې ویل چې غاښونه دې راباسم، ځکه چې هلته اشرف غني دته وزارتونه ورکړي وو. کله چې د صحت عامې وزیر پسې واخیستو هغه د عطا محمد نور غوسه یې راوپارول. عطا محمد نور اوس موقت حکومت غواړي، اوس د اشرف غني نه بېزاره ده
او دغسې دغه امرالله صالح چې و د تر پرونه د اشرف غني تر ټولو سخت دشمن و، دی فاشیست باله، دی د وطن دشمن باله، دی ډېر مختلف القاب، نن د ټولو نه نږدې ملګری ده. یعنې دوی په منځ کې دا تړون، د دوی په منځ کې دا ملګرتیا، د دوی په منځ کې دا دوستي او دشمني د واک او د ډالرو په سر ده. که واک او ډالر ورکوي سره پکې شریک وي دوستان دي، که نه نو بیا دشمنان دي. اسلامي امارت دغه لانجه د کابل ادارې یا د امریکایانو سره دا د یوې ایډیالوژۍ د یوې عقیدې په اساس ده. دا د ګټو د ډالر او د واک او د قدرت په اساس نه ده. اسلامي امارت هیڅ کله هم په دغه ډول مشارکت، په دغه ډول سهامي شرکت باور نه لري، لکه د کابل ادارې عبدالله او غني خپل منځ کې چې سره یا چې کرزي دا وزارتونه ویش کړي وو یا نورو سیاسیونو چې په خپل منځ کې کومه ویش سره کړی ده، دغه شان ویش نه اسلامي امارت مني او نه به چاته اجازه ورکړي. دوی ته هم اجازه نه ورکوي چې د هیواد په دې ډول سره ویش کړي. اسلامي امارت په واضح ډول په کراتو مراتو واضحه کړې ده، په رسمي اعلامیو کې د ویاندویانو له لارې دا واضحه کړې ده چې اسلامي امارت د واک په سهامي شرکت باور نه لري. په دغه ډول شرکت لکه دا دوی چې سره وزارتونه، سفارتونه، ولایتونه، امنیه قمندانۍ د پوستونه سره ویش کړي دي په کوم ډول، دغه ډول ویش به اسلامي امارت په هیڅ صورت ونه مني. او دغه پروپاګاندا دوی په دې خاطر کوي چې طالبانو ته یو سیګنال ورکوي چې موږ دغه د 50% منو، نور تاسو گزاره وکوي. او اسلامي امارت پر راتلونکي کې افغانانو ته په واک کې، په قدرت کې انحصار طلبي نه لري، فکر نه لري. واک په قدرت کې د ټولو افغانانو مشارکت مني، خو د وړتیا په اساس، په دې اساس نه چې عبدالله ته 2 وزارتونه درکوم، عطا محمد نور ته 15 درکوم، فلانی ته 2 درکوم، فلانی ته فلانی ولایت درکوم. قطعا نه، قطعا نه. په دې شیانو اسلامي امارت باور نه لري او دا د هیواد د بربادۍ او د تباهۍ اصلي اساس د چې کېښودل کیږي. موږ د دې په خلاف مبارزه کوو او دا به هیڅ کله هم ونه منو. او جنگ سالاران او ټوپک سالاران، ټوپکیان دې هم په دې پوه شي چې تاسې دغه خوبونه مه وینئ په راتلونکي کې. دا خوبونه مو روانو اوبو ته ووایئ. هغه دور، هغه وخت تیر شو چې تاسو په پردیو مګویو ټوپونه وهل او په پردیو مګویو به بر وراتی. هغه وختونه تیر شول. دویمه خبره دا ده چې دغه جنگ سالاران یا ټوپک سالاران یا د کابل ادارې چې کومې ملیشې جوړوي، دوی ته معاشونه ورکوي. اول خو جنگ، تاسې تاریخ که د انسانانو تاریخ وګورو، جنگ هر وخت په یوه عقیده شوی ده، په مورال شوی ده. د کابل ادارې دغه ملیشې چې دا مورال نه لري، د جنگ مورال نه لري، د څه دپاره جنګېږي. که د ډالرو د معاش دپاره وي خو 2 میاشتې 3 میاشتې به جنګ وکوي. دا خو داسې جنګ نه ده چې به دلته حلوا ویشېږي. دلته خو انسانان وژل کېږي، ماشومان یتیمان کېږي، کونډې پاتې کېږي. نو دغه ملیشې به په خپل ګریوان کې د سر ټیټ کړي ځان ته، وبه ګوري چې دوی د څه دپاره جنګېږي. هغه څوک چې دلته مات شول، چې هغې د نړۍ تر ټولو ستر طاقت و، د ملت په خپل قربانیو مات کړو، نو دغه ملیشې به هم په دې وپوهېږي چې دلته دوی د دې ملت په وړاندې جګړه نشي کولی. او دغه جنګ سالاران د دې هم نه چې دوی ملیشو ته دومره معاشونه او تنخې ورکړي. دا خو امریکایي ډالر و چې بېخرته راتلل او دوی ملیشو ته تقسیمول او هر یو ځان ته 150 180 180 باډیګاردان نیولي و، ځان دپاره ساتونکي نیولي و، هغې ته به په معاشونه ورکول کېدل، هغې ته به امتیازات ورکول. دا دوی نشي پوره کولی. دا د خپلو شخصي شتمنیو نه دوی نشي پوره کولی او دا دوی هیڅ کله هم په راتلونکي کې. او بله یوه اساسي خبره به زه بل هم درته وکړم، دغه خلک چې دا نن میلیونران دي، میلیاردران دي، دا چې پخوا پټک سالاران وو، دوی به د 100 افغانیو دپاره انسان وژلو. دا اوس په هغه پوزیشن کې نه دي پاتې. دوی د جنگ روحیه نه لري، دوی د جنگ مورال نه لري. دا هغه پخواني ټوپک سالاران نه دي. دا اوس ډېر عیاش او فحاش روږدي شوي دي. دا اوس ډېر لوکس ژوند سره روږدي شوي دي. دوی په هیڅ صورت هم جنگ نه غواړي، دوی په هیڅ صورت هم جنگ کولی نشي، جنگ کړی نشي. دا ډېر عیاش او فحاش او په شرابونو کبابونو روږدي خلک دي. دا جنگ نشي کولی. جنگ خو چې د اوسه پورې هم دوی دوام ورکړی دی، یو د افغانانو په سرونو یې ورکړی و چې ډالر امریکایي و، تنخواه، معاش، وسله، پیسه امریکایي وه، یوازې قمندوی د دوی په لاس کې وه. مهرباني وکړئ. مننه قاري صاحب محترمه، ډیره مننه. الله دې اجر درکړي. انشاءالله د روفي صاحب پوښتنې جواب سولې. نو راځو دغه نورو ورونو ته. ورونو که پوښتنې هم لنډې وي نو ډېر خوند به وکړي. ډېر ورونه لاندې انتظار دي. ملا صاحب محترمه مهرباني وکړه. زه یو څو سوالونه لرم، ډېرې بخښنې سره یو څو سوالونه لرم، که هغه راته حل شي. مهرباني وکړه ملا صاحب محترم. ډېره مننه. کاري صاحب خوستي تا ته سلامونه وایم او
ډیره مننه چې ته د سټوډیو ته راغلی او موږ په د خپل خوږ اواز باندې نازوي. اوله پوښتنه مې دا ده قاري صاحب چې آیا طالبان موقت حکومت د کابل ادارې سره مني او که ورسره وی مني د جوړښت به څنګه وي؟ اول دغه ده. دویم سوال دا ده چې د بیان ازادي ده. د بیان ازادي د اسلامي نظام لاندې حد او ازادي آیا تاسو پرېږدئ دغه کوم ځوانان چې غواړي چې یوټیوب ویډیوز ډکې کړي یا لایف فیسبوکونه ویډیو وانه وباسي یا انسټاګرام ویډیوز جوړې کړي او تر کوم اندازې پورې تاسو دوی پرېږدئ چې په اسلامي نظام نه د خپل نیوکه څرګنده کړي؟ دا دویم سوال. که دا دوه راته حل شي یو بل سوال هم لرم بیا ډېرې بخښنې سره قاري صاحب. ملا وروره اول خو د موقت حکومت خبره چې دا تاسې به څو ورځې مخکې د اسلامي امارت د ویان ښاغلي مجاهد صاحب مرکه اورېدلې وي. اسلامي امارت رسمي دریځ دا ده چې هیڅکله هم موقت حکومت نه مني او موقت حکومت دا دغه د افغاني د ادارې نه د باندې پاتې شوي اشغال زېږنده سیاستوالو غږ ده، د کرزي څخه راټول د غله او اختلافګرو دغه چې د باندې پاتې دا د دې خلکو غږ ده. دوی هدف ده چې د غني څه پاتې کېږي په دې هېواد کې هغه به دوی چوپې ویسي چې دوی هم په دې برخې ونه وځي که نه، یعنې بې سهمه او بې برخې پاتې نه شي. دا د دوی او نه لیدلی شي. موږ د اولې ورځې نه باید د نظام تداو بنیاد داسې کېږدو چې هغه مسؤلانه وي، یو مسؤلانه نظام رامنځته کړو، یو مسؤل نظام رامنځته کړو، یو مسؤل سیستم رامنځته کړو. داسې نه چې د 5 میاشتو دپاره یو نظام رامنځته شي چې کومه سرمایه چې د غني او د دې ټامیانو نه پاتې وي هغه به دوی چور کړي، دوی به اغلا کړي او ملت به بیا د پولې ټک ته ناست وي. نو دا حقیقت نه ده. او بل د بیان ازادي په اړه خو نن به تاسې د فکر کم د ننګرهار د والي خبرې اورېدلې. ننګرهار والي یو ځای کې غږیږي د بیان ازادۍ په اړه خبرې کوي چې طالبان د بیان ازادي چاته نه ورکوي، موږ د بیان ازادي خلکو ته ورکړې ده. بیان آزاد ده. د امارت د بیان ازادي خو دا یو مثال زه تاسو ته ووایم. دا د نن ورځې د نن تر اوسه پورې د کابل ادارې رسنۍ شمشاد یا جوړون دا څومره رسنۍ کنه د ټولو رسنیو په تیرو شلو مسلسل ډول د امریکایانو د ملګرو خدمت کړی ده په مسلسل ډول، یعنی دوی منظم د جنگ اړخ پاتې شوي دي. تر اوسه پورې په کابل کې یوازې 2 تلویزیونونه اجازه لري چې 3 تلویزیونونه اجازه لري چې د مجاهد صاحب سره مرکه وکړي. هغه هم دوی ډېر خپل اهدافو لپاره د هغې نه بغیر هیڅ رسنۍ اجازه لري چې مجاهد صاحب سره مرکه وکوي، ځکه دا د دشمن رسنۍ دي. دشمن د همدې دپاره تمویلوي، همدې دپاره دوی ته معاشات ورکوي. ولې اسلامي امارت خو اوسه پورې هم په دوی باندې برید نه دی کړی. داسې د فیسبوکیانو وګورئ په دا فیسبوک کې تبلیغات کوي. زه په خپل ولایت کې په سلګونو داسې فیسبوک پیژنم چې شپه ورځ په طالب پسې پروپاګند کوي، تبلیغات کوي، دروغ وایي او د هغې وژل هم ګران نه دي. ډېر اسان دی. د یوه فیسبوکي وژل به څه ګران وي؟ خو اسلامي امارت بیا هم دوی ته زغم کړی دی، بیا هم دوی ته حوصله کړی. بریال وژل څه ګران دي؟ او ډېر وخت به تاسې اورېدلي وي چې دا د موږ مبارزین په فیسبوکونو کې او په ټولنیزو رسنیو کې هم دا چیغې وهي چې دغه خلک دا خبریالان ووژنئ. ولې اسلامي امارت یې نه وژني، زغم کوي، حوصله کوي. ولې؟ په دې کوي چې اسلامي امارت د بیان ازادۍ ته باور لري، او هغه ازادي چې هغه د اسلام په چوکاټ کې وي، د اسلامي قوانینو په چوکاټ کې وي. د دوی دغه پروپاګند، دغه تبلیغات چې دوی د بیان ازادي ورته وایي، اسلامي امارت دغه هم تحمل کړی ده، دا هم زغملی ده تر اوسه پورې. خو برعکس دوی تاسې د کابل ادارې د کابل په زړه کې تاسې وګورئ څومره د سولې فعالان وو چې د هېواد نه وتښتېدله، څومره خلک د هېواد نه تېښتې ته اړ کړل، یا یې ووژل یا یې زخمیان کړل، صرف په دې چې د کابل ادارې منتقدین وو، د غني منتقدین وو، په هغې انتقاد کولو. څومره کسان په شهادت ورسول، څومره د سولې فعالان په شهادت ورسول. دوی په کومه خوله د بیان د ازادۍ خبره کوي؟
دا د بیان د ازادي ده چې د ښار دیوالي ویان دی زندان ته واچول، د هغې نه وروسته د دندې وشړلو، صرف په دې خبره چې تا په جومات کې ماشومان په شهادت رسولي وو، ده ویلي وو چې دا ماشومان دي، دا طالبان نه دي. امرالله صالح ویل چې نه طالبان مې وژلي دي، ده ویل چې نه ماشومان وژل شوي دي. په همدې یوه خبره د هغه سړی زندان ته واچولو او بیا د له دندې پسې واخیستو او د ټولو ولایتونو ویاندویان دې ختم کړل، ویاندویي دې په ټول نظام کې ختم کړه، په ټوله اداره کې ختم شوه. دا د بیان ازادي ده. دا د بیان ازادي ده چې ستا په خلاف یو څوک راپور ولیکي، سبا بیا د ملي امنیت د تورو تنبو شاته اچولی وي، د هغې نه بیا تحقیقات روان وي یا دې وژلی وي. دا د بیان ازادي ده. د بیان ازادي همدې ته وایي چې په طالب پسې پروپاګند کوه، طالب پسې تبلیغات کوه، دروغ وایه، جعلي ویډیوګانې جوړوه، جعلي پروپاګند انځورونه او شیان خپروه، دې ته د بیان ازادي وایي. که داسې د بیان ازادۍ ته معتقد وای، ما یو وخت کې په ټویټر کې لیکلی وو چې که چېرته د کابل ادارې مربوطې رسنۍ چې کوم دي، د ما چې نومونه واخیستل، دغه رسنۍ چې څومره پروپاګند او دروغ په موږ پسې وایي، په همدې مقدار د رښتیا د کابل ادارې په چارواکو پسې ووایي چې د دې خولې تر غوږونو پورې ورڅیري او که نه، دا موږ پسې چې کوم تبلیغات دوی کوي، دومره رښتیا د دوی د کابل ادارې په چارواکو پسې ووایي، سبا به یې خوله تر غوږونو ورڅیرلې وي. ځکه دوی د بیان په ازادۍ باور نه لري، تر هغه ځایه باور پرې لري چې د ګټې خوندي وي، د ده منافع خوندي وي. چې د ده ګټې خوندي نه وي، هغه بیان ازادي نه دی، باور نه لري. اسلامي امارت یو ایډیالوژیک او یو عقیدوي او مذهبي خوځښت ده. هغه د هر څه دپاره چوکاټ د خپلې خېټې نه جوړوي، هغه چوکاټ د اسلام د شریعت د قوانینو په رڼا کې جوړوي. د شریعت هغه قوانین هغه دي چې هغه اسلام دین موږ ته واضح کړي دي او د 1400 کالونو تر اوسه پورې د تغییر او تبدیل وړ نه دي. زموږ فقه محفوظه ده، زموږ قرآن او حدیث محفوظ دي. علماء کرام به کینې د رسنیو لپاره به یو چوکاټ جوړ کړي چې د قرآن او سنت او د فقه حنفي مطابق یو چوکاټ وي، په هغې چوکاټ کې نشرات کوي. ډیره مننه کاري صاحب. یو بل سوال ده کاري صاحب چې دغه بین الافغان مذاکرات چې دي دغه ځنډمن شوي دي ځکه چې د کابل اداره د جو بایډن لپاره انتظار کوي چې هغه دفتر ته راشي او د افغان په هغه کې بدلون راولي، په عسکرو وتو کې بدلون راولي یا په د بین افغان مذاکراتو کې مداخله وکړي. او اخیری سوال زما له طرفه دا ده چې آیا په افغانیت کې یا په پښتونولي کې داسې اصول شته چې موږ وطن د اشغال لاندې وي او کوم قانون چې پاس شي مخکې روشي، لکه امنیتي تړون اشرف غني چې د امریکې سره کړی و چې خپل عسکر پاتې شي، یا دغه قانون اساسي چې پاس شوی ده دغه قانون غیر قانوني وي. نو تا نه به ډېره مننه قاري صاحب که دا راته حل کړې. محترمه دا اخري سوال نه زه پوه نه شوم، که بیا یې تاسو تکرار کړئ. اخري سوال دا ده چې آیا په افغانیت یا په خپل پښتونولي کې ما داسې یو قانون شته چې هغه داسې وي چې د کله یو وطن یا موږ وطن د اشغال لاندې وي او د اشغال لاندې وي او دغه د کابل غونډې اداره قانون راوباسي، لکه د هغه قانون اساسي یا دغه کوم تړون چې اشرف غني د امریکایانو سره کړی و چې زموږ په وطن کې عسکر پاتې کېدی شي دغه غیر قانوني وي. آیا داسې هغه په پښتونولي کې شته چې کوم قانون چې وباسي دی د اشغال لاندې هغه غیر قانوني وي؟ محترمه که ستاسو سوال ما صحیح درک کړی وي نو زه خو وایم چې د امریکایانو سره شوی تړون چې دا یو قانوني چوکاټ د امریکایانو سره د موږ د راتلونکي په اړه. امریکایان دلته که پاتې کېږي د توپ او ټانک د وسلې سره دلته نشي اوسېدلی، دلته که پاتې کېږي دلته به د یو ډیپلومات په حیث ژوند کوي. د ډیپلومات نه بغیر نظامی یونیفورم کې یا هغه څوک چې هغه په ملکي یونیفورم کې دي خو چارې نظامی په مخ بیایي، لکه نظامی قراردادیان شول یا د CIA افسران او مامورین شول، هغه په افغانستان کې نشي اوسېدلی. په تړون کې دا ټول مواد واضح دي. مننه قاري صاحب. محترمه دغه نور ورونو ته وخت ورکوو. ملا صاحب ډیره مننه. نو د تا پوښتنه به انشاءالله ځواب شوي. سعید مولوي صاحب افغان مذاکرات چې وو دغه چې هغه شوي دي
ځنډمن شوی دی افغان اداره غواړي چې جو بایډن دفتر ته راشي او هغه کې څه بدلون راولي د دې په اساس وو. قاری صاحب محترمه د دې یوه پوښتنه دغه واسي دغه مذاکرات چې په قطر کې یو څو ورځې رخصتي پکې راغله نو د کابل اداره غواړي چې دا نورم وځنډوي تر څو جو بایډن خپل دفتر ته ولاړ سي او بیا به د دوی لپاره بیرته دلته خپل عسکر پرېږدي تر څو دوی ته نجات ورکړي. دغه سوال و د بل. قاری صاحب د موږ غږ اوري؟ قاری صاحب لکه چې د موږ اواز نه اوري نو دغه بل ورور ته به راسو دا پوښتنه به بیا ورنه وکړو ملا صاحب محترمه. محب الله انتظار وروره سټوډیو ته ښه راغلی، مهرباني وکړه ته که څه پوښتنه لرې قاری صاحب محترم نه مهرباني. بسم الله الرحمن الرحیم. د هر څه د مخه ضیاء الرحمن اصغر صاحب تاسې او قدرمن قاری صاحب ته سلامونه او احترامات وړاندې کوم. خوشحاله یم چې قاری صاحب سټوډیو ته راغی. رښتیا هم ډېر لیدونکي دي چې باید پوښتنې وکړي، نو هغه کسان چې پوښتنې ترسره کولې اصغر صاحب نو هغه چې سټوډیو نه قطع شي ښه به وي. زه یو 3 پوښتنې کوم، قاری صاحب نه 2 پوښتنې. لومړی دا چې قاری صاحب خو مخکې معلومات ورکړه هغه وخت کې اورېدونکي یو څه کم وو، اوس اورېدونکو تعداد زیات شوی دی، هغه اثر وو. نو ما ویل چې دغه د موقت حکومت مسله په ټولنیزو رسنیو کې خصوصا هغه مشهورې رسنۍ چې دي بي بي سي نه نیولې تر کابل نیوزه پورې او بیا هر خیاط دا نشر کړي دي چې دلته موقت حکومت راځي او د موقت حکومت دوی خپل چوکاټ پیش کړی دی چې په دې ټولنیزو رسنیو کې تر سترګو کېږي. آیا دا څومره حقیقت لري او دغه موقت حکومت به په افغانستان کې څومره د جنگ د ختمېدو لامل شي؟ او دویمه قاری صاحب دلته په د ښځو لپاره د حقوقو چغې دی ووایي، بیا په ټولنیزو رسنیو کې یو بل داسې خبر خپرېږي چې ګنې طالبانو ته منسوبېږي چې طالبانو ښځو ته په پارلمان کې اجازه ورکړې چې په پارلمان کې د ښځو چوکۍ محفوظې دي، په وزارتونو کې د ښځو چوکۍ محفوظې دي. آیا دلته خو شرعي جواز نشته دی؟ موږ پوهېږو چې دلته دغه باندې لږ معلومات شریک کړي د اورېدونکو سره تر څو د دې خلکو اذهان خلاص شي. الله تعالی دې اجر درکړي، خوشحاله اوسئ. انتظار صاحب محترم سلام ته وعلیکم السلام ورحمت الله. نو دغه پوښتنه خو ما مخکې ځواب کړ چې اسلامي امارت نه په موقت حکومت باور لري او نه په دغه سهامي شرکتونو باور لري. د کابل ادارې د استخباراتي رسنیو او کړیو له لوري نشریږي په دې نوم چې طالبانو ته 50% واک ورکول کېږي. اسلامي امارت د 50% لپاره مبارزه نه ده کړې. اسلامي امارت د ولس په نمایندګۍ ځان د ملت نماینده بولي او ځان د هیواد او د خاورې مالک بولي. دغه ټامیانو فلبرایټان چې دا یو څو ورځو ملمانه دي، د اشغال زیږنده ملمانه دي، سیاستوال دي، اشغالګر چې تښتي دوی به خپله د چوکیو نه راکوزیږي او دوی په ملت کې د اشغالګرو مزدوران بلل کېږي. دوی ته چې اسلامي امارت عفو وکوي معافي کې دا به په دوی باندې اسلامي امارت یو لوی ترحم وي. دا چې دوی ته په راتلونکي کې د هیواد د واکمنۍ چارې په لاس کې ورکول کېږي دا لرې خبره. مننه قاری صاحب محترمه، ډیره مننه. ورونو دا څوک چې پوښتنه کوي دا زه کوزومه، بښنه غواړم چې خفه نه شئ ځکه سټوډیو کې ډیر کسان لاندې راځي او قاری صاحب ډیر وخت نه لري ځکه قاری صاحب نیټ کې مشکل راځي. منصور احمدي وروره ته مهرباني وکړه که لنډه پوښتنه وکړې مهرباني. منصور احمدي وروره غږ مې السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتو. مولوي صاحب محترمه تاته او محترم قاری صاحب ملا صاحب نور لیدونکو اورېدونکو ته سلامونه او نیک احترامات وړاندې کوم. هیله د سرور او جوړ بیاست. زه د قاری صاحب محترمه دا پوښتنه لرم چې قاری صاحب محترمه دغه د سیاسي دغه د غلامان چې دي دغه وژل کېږي، روزانه وژل کېږي، نو دوی دغه باداران چې دا په تېښته دي او دغه کوم غلامان او کوم ټامیان چې په هغه کې ناست دي په کابل کې ناست دوی د بیان د ازادۍ چغې وایي، نو دغه چې په تېښته روان دي دوی جای خو په افغانستان کې نشته او نه دوی ته افغانستان د اجازه ورکړي چې په افغانستان کې واوسېږي، دوی په تېښته دي. نو دغه د غلامانو اخر پایګه به صرف چې دونه وژل کېږي. قاری صاحب پوښتنه مو واخیستله.
نه مولوي صاحب دا پوښتنه زه پوه نه شوم دلته دا غږ کاټ کېدو. دی وایي چې دغه د CIA مزدوران چې دي دوی هره ورځ وژل کېږي. دغه مطلب ما په نظر دا خلک چې مخکې د کابل ادارې لپاره لابي کوله، خدمت یې کاوه، او نن دوی وژل کېږي او د دوی قاتلین هم نه معلومیږي. دی وایي چې د دې وجه څه ده او دا د چا لخوا د ما په ذهن دغه پوښتنه وه د چا لخوا وژل کېږي او ولې وژل کېږي، یعنې وجه څه ده په دې. نو ګوره د کابل اداره خو چې دا د کابل ادارې د سیټاپ چې دا د اچار چې موږ اچار ورته وایو دا د ډېرو مختلفو قسمه فکرونو خلک نړیوالو سره یو ځای کړل. دلته خو د یوه هیواد استخبارات فعال نه وو، دلته خو د 40 هیوادونو استخبارات فعال وو. د هرې استخباراتي ایجنسۍ خپل جاسوسان لرل، اوس هم لري. د ټولو هیوادونو کلک استخبارات دلته فعال دي او هر هیواد جلا جلا اهداف لري. په افغانستان کې هند ځان ته اهداف لري، امریکا ځان ته لري، برتانیا ځان ته لري، جرمني ځان ته لري او فرانسې ځان ته لري. د هر هیواد جلا جلا اهداف دي. د دغه هیوادونو استخبارات هم په د هیواد کې فعال دي، په کابل کې دننه فعال دي. نو دلته توحید د صف نشته، یووالی د صف نشته د دوی. نو هر چا چې چاته خوښه شو بل الته خپل استخباراتي کړی لري، خپل استخباراتي یونټ لري، چاته چې خوښه شو بس هغه وژني. همدا دلیل ده چې دغه وژنې روانې دي او سړی نه معلومیږي. اسلامي امارت چې څوک وژني د اسلامي امارت هدف معلوم ده. دا 20 کاله اسلامي امارت اهداف مشخص دي، معین دي. هر هغه څوک چې هغه د امریکایانو ملګری ده، د کابل ادارې نظامی چارواکی ده یا په نظامی برخه کې د دې ادارې سره کار کوي، هغه د اسلامي امارت هدف ده. وژني، په څرګنده وژني، پړی اخلي او په نره اخلي او د ده په وژلو افتخار کوي. او دا خلک باید ووژل شي. یو هغه خلک دي چې هغه د کابل ادارې په ملکی برخه کې خدمت کوي، یا د سولې فعالان دي، یا خبریالان دي، یا علما دي، هغه د استخباراتي کړیو له لوري وژل کېږي. شاید یو څوک وژل شي استخباراتي کړی پرې خبر نه وي، ځینې کړی خبر نه وي، ځینې وژلی وي. ځکه د کابل ادارې استخبارات چې دي هغه د څو هغه په لاس کې دي، د څو هیوادونو په لاس کې دي. هلته مختلف هیوادونو ایجنسۍ استخبارات فعال دي. تاسو څه وخت مخکې ولیدل چې معصوم ستانکزي استعفا ورکړه او استعفا یې په دې ورکړه چې په هیواد کې چې کومې چاپې دي د صفرونو د قطاعاتو له لوري وهل کېږي، هغې نه دی ناخبره ده او هغې نه دی ناخبره او هغه معلومات د سره نه شریکېږي. ځکه دلته امریکایان ځان ته جلا استخبارات دي، د MI6 ځان ته دي، د هندوستان ځان ته دي، نور هغه هیوادونه چې په د خاوره کې حضور لري او ښکیل دي دلته، هغه خپل جلا جلا اهداف لري. د خپلو اهدافو دپاره دلته خلک وژني. هغه زما او ستا په مرګ کې نه دي. د افغان مرګ هغوی ته داسې ده لکه د نسوارو توکوله. هغوی هېڅ دې ته اهمیت نه ورکوي. مننه قاری صاحب محترمه، ډیره مننه. الله دې اجر درکړي. دغه بل ورور سره د مشر میا سلطان صاحب محترم. میا سلطان صاحب سټوډیو ته ښه راغلی. مهرباني وکړه ته څه پوښتنه لرې قاری صاحب محترم نه؟ بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته. مولوی صاحب اصغر او قاری صاحب او نور ټول ورونو ته سلامونه، احترامات، نیکې هیلې. خدای وکړي چې جوړ روغ او خوښ خوشحاله اوسېږئ. ډېر خوښ یم چې نن قاری صاحب سره مخاطب یم او بیا بالخصوص د سوالو موقع هم راته پیدا شوې ده. قاری صاحب محترم، زه اگر که د خبرو لپاره بیان لپاره بیخي ډېر شیان لرم، خو زه نن غواړم چې له تا نه فقط څو پوښتنې وکړم. هغه دا چې دغه د بیان د ازادي ته پخوا چې ورور پوښتنه وکړه، دغه په اصطلاح بعضې شیان هغه تاسو باید توضیح ورکړئ، ځکه په بیان کې محرمات دي، ازادي ده او دروغ دي، تهمتونه او دغه شیان دي چې هغه باید بند وي او که خلاص وي، یعنی عام و تام ازادي به وي او که محرمات او بعضې شیان بند دي. لکه موږ او تاسې دا اوس په خپل لایف کې نسو کولای چې مثال په هغه مسایلو خبرې وکړو چې هغه په کوم چې په دوحه کې د مشرانو خبرې دي یا مخکې له مخکې په هغو باندې پیشبیني او دا شیان وکړو. زه فکر کوم دې ته به دغه هغه سوالیه به ورته ږدو چې تېرېږو به ترې نه. دویم سوال مې د دغه و چې ما اورېدلي دي چې په دغه کې په
بامیانو کې دایکنډي کې او اوس په لوګر کې چې کوم بیس خالي کېږي دغه د ځایونه چې دي هغه په بامیان او دایکنډي کې خو شته دي وایي، اما په لوګر کې هم دوی غواړي چې دغه بیس فاطمینو ته ورکړي. د دې په باره کې که لږ معلومات راکړي. او بل دغه د داعش مسله هم دلته داسې ماته دغه د آیا دغه د کابل په ښار کې د فاطمینو دغه کوم عملیات د ما په نظر سره د ما په فکر سره د فاطمینو کوم عملیات مثال د خبرې خلک وزني دغه کوي که ګناهګار دي که بې ګناه دي هغه نو تثبیت ماته نه ده معلوم دغه مسله. او دریم سوال مې دغه و چې آیا د هندوستان کوم نیت څه دا اوس د روسیې په تقویه سره د کابل ادارې سره کیږي د وسلو یا قراردادونه یا بعض شیان دې ته تاسو په کوم نیت ګورئ؟ نور ان شاء الله تعالی زه تاسو جوابو ته منتظر کېږم. السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته. مننه. الله دې وکړي چې قاري صاحب تا پوښتنې اخیستې وي. قاري صاحب محترمه پوښتنې دې واخیستلې د حاجي صاحب خبره قاري صاحب په مایک کې د مشکل دی څه غږ ښه مهرباني زما غږ صحیح ده؟ اوس صحیح ده مهرباني بالکل سم ده. نو یو خو په دوحه کې چې څه روان دي دوحه کې د مذاکراتو جریانات دي دا خو شاید موږ په تیرو 13 میاشتو کې په عملي ډول ولیدل بیا په تیرو 3 میاشتو کې د بین الافغاني مذاکراتو هغه نتایج هم موږ ولیدل. په 13 میاشتو مذاکراتو کې د امریکایانو سره تیر شول موږ په لومړیو کې به د مذاکراتو هغه جزئیات نه راایستل رسنیو ته ځکه اصول د مذاکراتو دا نه دي چې هر الف و با او تا تر یې پورې دا هر څه دي وویستل شي ځکه هلته مختلف ډولونه کېږي کله احساساتي بحث کېږي کله ارامه فضا وي کله ارامه فضا نه وي نو دا هر څه راایستل چې دي دا مناسب نه دي او البته هغه هغه توافق چې د هغه راایستل ضرور دی باید د ملت سره شریک شي لکه څنګه چې د امریکایانو سره تړون توافق چې کوم هغه موږ راوویستو او د تړون د لاسلیک نه لاس منټه وروسته هلته حاضرینو تقسیم شو کاپي او رسنیو ته په لاس کې ورکړل شوه. د هغې نه وروسته تاسې مسلسل ولیدل چې دغه خلکو تبلیغات کول چې او دلته زمایم دي طالبانو پټ شیان امضا کړي دي. اسلامي امارت په څرګنده واضح ټکو رد کړل او ماسوا د هغه تخنیکي زمایمونه چې هغه د امریکایانو د وتلو اړوند دي چې هغه په موږ پورې مربوط نه دي هغه په امریکایانو پورې تړلي امریکایان به څنګه وځي د کوم ځای نه به وځي او څنګه به دا معلومات د موږ سره شریکوي هغه کوم تخنیکي ټیمونه چې د موږ او د دوی دي یعنی داسې یو څه تر اخره اوسه پورې پیدا نه شول چې اسلامي امارت د دوی سره منلي وي او نه به پیدا شي. دغسې د بین الافغاني مذاکراتو په جریان کې تاسې ولیدل چې په لومړیو کې دوی راووتل رسنیو ته دغه خبرې راوویستل چې طالبان فقه حنفي باندې ټینګار کوي او طالبان دا شی نه مني دا نه مني. ګورئ دلته احساسات یې راوپارول د خلکو حساسیتونه یې راوپارول نتیجه یې ورنه کړه. اخري نتیجه چې کوم شی وه هغه موږ تاسې ولیده چې همدا فقه حنفي هم ومنله هغه خلکو ومنله چې هلته ناست دي د مذاکراتو دپاره تللي دي د دوحې تړون هم د اساس په توګه ومنلو او فقه حنفي هم د منازعاتو د حل دپاره د مرجع په توګه ومنله. دا هغه نهایي شی و چې موږ بیا ولس ته څرګند کړو خلکو ته هم څرګند کړو چې دا وینې د 3 میاشتو د بین الافغاني مذاکراتو نتیجه دغه راووته. نو داسې په راتلونکي کې هم کېږي هغه څه چې په هغې باندې توافق کېږي نهایي توافق هغه به د ولس سره شریک کېږي او په داسې شي به توافق کېږي چې هغه د موږ د تېرې مبارزې د جهاد ثمره وي او د هغې دپاره لاسته راوړنه وي. داسې څه باندې به هېڅ کله توافق ونه شي چې هغه د موږ د جهاد یا د موږ د شهداو د وینو سره خیانت وي او جفا وي. داسې شي باندې به هېڅ کله توافق ونه شي په دې باندې د ملت ډاډه وي او په دې باندې د خلک ډاډه وي. اسلامي امارت به داسې څه ونه مني. او پاتې شو د وروستۍ پوښتنې په توګه چې تاسې وویل چې دلته ځینې هیوادونه مداخله کوي لکه فاطمیون شول هندوستان شو یا نور هیوادونه د سیمې هیوادونه په افغانستان کې مداخله کوي. نو اسلامي امارت خو الحمدلله په لاس کې وسله لري. دلته په دې دنیا کې په دې نړۍ کې د ځمکې په مخ که ژوند کېږي هغه د توپک او د توپ او د ټانګ او د وسلې او د زور په ژبه کېږي. کوم ملتونه چې زور لري هغه په دې ځمکه د ژوند کولو حق لري. افغانان په لاس کې وسله لري جهاد لري مبارزه کوي.
د امریکایانو د سوپر طاقت په مقابل کې 19 کاله مبارزه وکوله، اخر هغه زنګون ووالو او اسلامي امارت سره تړون لاسلیک کړ. په ټیټو سترګو د افغانستان نه وځي. نو که دلته په سیمه کې هغه هیوادونه چې هغه په خپل کور کې دننه د سلو مشکلاتو سره مخ دي، هغه په افغانستان کې د مداخلې کوشش کوي، نو هغه به پښیمانه شي، هغوی ته به هم ګټه ونه کوي. اسلامي امارت د خپل هیواد استقلال ازادي د چانه په سوال نه غواړي. موږ نه هندوستان ته سوال کوو، نه ایران ته سوال کوو، نه پاکستان ته سوال کوو، نه روسیې ته سوال کوو، نه چین ته سوال کوو، نه بل هیواد ته سوال کوو چې موږ په چارو کې لاسوهنه مه کوئ. موږ دوی ته وایو چې زموږ په چارو کې لاسوهنه مه کوئ. که کوئ بیا نو دا اوس د 1990 کلونه نه دي، اوس هغه وخت تیر شوی ده. اوس که تاسې لاسوهنه کوئ د موږ په چارو کې، د موږ لاسونه هم کټ نه دي، موږ هم لاسونه تر شا نه دي تړلي، بیا به په خپله لاسوهنه پښیمانه وئ. اوس هغه وخت نه ده چې داسې به دلته ټوپک سلران روزل، هغې ته وسلې ورکولې، هغوی به دلته افغانان په خپل منځ کې جنګېدله. اوس موږ هم د فشار او د تاسې د دباو دپاره وسایل لرو انشاءالله. مننه قاري صاحب محترمه، ډیره مننه. یو پوښتنه یې دغه وکړه، لنډ جواب ورکړي. دی وایي چې کله اسلامي نظام راسي انشاءالله هغه وخت به د رسنیو لپاره څه اصول وي او که به همدغسې ازادي وي لکه دا اوس چې دوی څه زړه غواړي هغه کوي. قاري صاحب محترمه غږ مې اوري؟ نو قاري صاحب ته ما خیال آواز نه ورځي. دغه پوښتنه به بیا وروسته بیا ورنه مطرح کړو. نو حسین شاه ته به راسو. حسین شاه وروره ته مهرباني وکړه که څه پوښتنه لري قاري صاحب نه، مهرباني. مننه ضیاء الرحمن وروره، سلامونه نیکې دي، الله دې وکړي چې جوړ روغ یاست. وعلیکم السلام ورحمت الله وبرکاته. که قاري صاحب راغلی په ډیره بخښنه سره، که قاري صاحب دلې موجود دی. قاري صاحب ستا دا خو ته دې پوښتنه وکړه، بس نن صرف پوښتنې هغه ستا اجازه ستاسې پوښتنه وکړئ، مهرباني. یا پوښتنه جنې کوو، قاري صاحب ته په ډېر احترام سره پوښتنه جنې کوو، نو چې اوس دی که چېرې دلې ستا دلې ده، مهرباني. یو درې پوښتنې مې دي ضیاء الرحمن وروره. اوله پوښتنه مې دغه د کار پوښتنه جلا جواب شي. د 18 کاله په افغانستان کې جنگ وسو، د یوه دغه په سر باندې، اسامه په سر باندې. اسامه د القاعده سره طالبان نه جلا کېدله، یو مسلمان و، ډېر ښه کار و چې نسو جنجله. بیا د 18 کاله بعد چې د امریکایانو د طالبان د القاعدې سره جلا کېدله، او دوی وایي موږ دغه ته ماته ورکړه امریکې ته. د امریکې ته تاسې ماته ورکړه که امریکې تاسې ته ماته درکړله؟ بیا دغه سوال نیمه دغه بل پاته دی ضیاء الرحمن وروره. که چیرې داسې چې مثال دغه نو بیا ته اول موږ د 18 کاله ولې په وژلو، ولې دې په تباه کولو؟ خو دا به دې اول په لاس ورکوئ. که دې اول په لاس نه ورکولی، اخر به دې هم په لاس نه ورکولی. د دې وجه چېشته قاري صاحب په دې باره کې لږ دغه راکړه، دوه سواله بیا نور جلا په ډېره مننه حسین شاه صاحب، مننه. نو دلته لاندې انتظار کوه قاري صاحب، مهرباني، ځکه ورونه زیات دي په سټوډیو کې، دی مې کوز کو لاندې ناسته، مهرباني. دغه ورور ته به زه ووایم چې ستا دا سوال غلط ده. ته وایې چې اسلامي امارت چې اسامه په سر جنګ کړی و، دا جنګ د اسامه په سر نه و. اسلامي امارت په هغه وخت کې هم امریکایانو ته وړاندیز دا و چې راشئ د موږ سره مذاکرات وکوئ، راځئ چې د افغانستان قضیه د تفاهم د لارې حل کړو. هغه خلک اوس هم ژوندي دي چې د اسلامي امارت د خارجه پالیسۍ په راز کې و، همدلته په کابل کې دي. د اسلامي امارت وړاندیز امریکایانو ته دا و چې راځئ د خبرو له لارې دا موضوع حل کړو. که تاسو د اسامه په سر موږ سره لانجه کوئ، راځئ په دې موضوع وغږیږو. تاسو موږ ته اسناد شواهد راکړئ چې اسامه موږ محکمه کړو، دلته یې محکمه کړو، بل دریم هیواد ته یې ورکړو، اسلامي کنفرانس ته یې وسپارو. اسلامي امارت د اسامه سپارل امریکایانو ته نه په هغه وخت کې منل مستقیما امریکایانو ته، نه یې اوس منلي دي. امریکایانو سره اوس په دې تړون نه ده شوی چې اسامه یا کوم عرب یا کوم مجاهد یا کوم بهرنی به امریکایانو ته سپارل کېږي. تاسې تړون وګورئ. د اسلامي امارت تړون د کابل ادارې د امنیتي تړون نه ده چې دلته به امریکایان انګریزان د شپې چاپې وهي، بمبارونه به کوي او دوی ته به قضایي مسؤلیت حاصل وي. تاسې وګورئ اسلامي امارت د امریکایانو سره چې تړون کړی ده هغه په دې ډول ده چې د افغانستان د خاورې نه به امریکایانو ته ضرر نه رسېږي، امریکایانو او د هغوی ملګرو ته. دلته په تړون کې دا نه دی ویل شوی چې زه به تا ته کوم مجاهد نسم لاسونه خپې به یې تړم، تا ته به یې په لاس درکوم. تاسې تړون وګورئ. او په دې اړه د تبلیغاتو نه باید تاسې متاثر نه شئ. کوم تبلیغاتو پروپاګند چې دا خلک کوي چې طالبانو 20 کاله چې کوم څه کول هغه نه کول، هغه اوس ومنل. اسلامي امارت
چې 100 کاله مخکې څه ویل هغه اوس هم وایي 100 کاله مخکې چې کومه پالیسي دریځ و هغه اوس هم ده اسلامي امارت نه 100 کاله مخکې کوم عرب کوم مجاهد کوم بهرنۍ امریکایانو ته تړلی په لاس ورکړی ده او نه به اوس ورکړي نه به په راتلونکي کې ورکړي او نه په دې توافق شوی ده په دې توافق شوی ده چې اسلامي امارت به په خپله خاوره کې داسې چاته ځای نه ورکوي چې هغه د امریکایانو ته د دې ځای نه خطر پیښوي په امریکایانو برید کوي هغه که القاعده ده که بل ده که بل ده که هر څوک ده په دې توافق شوی ده او پاتې شو په مقابل کې به امریکایان موږ ته څه راکوي امریکایان به د دې خاورې نه وځي او امریکایان به د موږ په چارو کې لاسوهنه نه امریکایان به د موږ په چارو کې لاسوهنه نه کوي دا په دې معنی چې امریکایان به د موږ دښمنانو ته هم ځای نه ورکوي هغه دښمنان چې دغه ټامیان سبا د دې ځای نه تښتي امریکا ته دوی ته به هم امریکا دا حق لري چې دوی ته به هلته ځای ورکړي یا هغه خلک د هغې ځای نه دلته د هېواد تخریب وکوي په دې د ټامیان پوه وي په دې د ټامیان سر خلاص وي د ټامیانو په دې سر خلاص وي نو تاسې په غلط فهمۍ کې واقع اسلامي امارت کله هم داسې تړون د امریکایانو سره نه ده کړی تاسې ورشئ تړون وګورئ مننه قاري صاحب محترمه ډیره مننه انشاءالله پښتنې ځواب سولې وای اورېدلې لاندې و ناست وو نو راځو وطن ګوند ته وطن ګونده که لاندې پوښتنې وکړئ دا زړې پوښتنې مه کوئ ځکه دا دغه د حسین شاه پوښتنه ډېره زړه وه سل وارې دا ځواب سوې ده او تاسې په داسې شیانو کې کولی شئ چې دا یو څه معلومات وکړئ دا تړون د لاسلیک چې سوی ده دغه ولولئ وطن ګونده مهرباني وکړه پوښتنې ته دې راسه مهرباني مننه ډېره سلامونه ټولو ته قاري صاحب محترم ته هیله ده چې جوړ روغ او صحتمند اوسئ زه د قاري صاحب نه یو سوال لرم هیله ده چې ما د سوال ته پرېږدي چې زه د سوال تا آخره زه قاري صاحب ته مطرح کړم قاري صاحب محترم تاسو مخکې وویل چې د افغانستان په منځ کې مختلف استخباراتي کړۍ دي او هر کوم د ځان یو استخباراتي یونټ خو لري د ما سوال د تاسو نه دغه و چې سړی په میډیا کې ویني چې د پاکستان جنرالان وایي چې د پاکستان دولت دی باید لکه ترکیه غوندې په خپل د سرحداتو کې یو پوفر زون جوړ کړي بیا هلته د خپل هغه پراکسي ډله چې ده هغه د قدرت باندې آیا د دې هغه چې د ستراتیژي چې د همداوس موږ په ملک کې پلي کېږي نه د مثال په بیلګه هغه د مثال په توګه باندې د قندهار نه د اردوی ملي عقب نشیني چې تقریبا 200 پوستې په قندهار کې پرېښي همداسې د بدخشان نه تر جلال آباد پورې په دو سرحداتو کې اردوی ملي عقب نشیني کا او هغه ځایونه ټول د پاکستان د پراکسي ډلې ته په لاس کې ورکوي د ما سوال د تاسو نه دغه و چې آیا دا د پاکستان هغه ستراتیژي هم د اوس د موږ په ملک کې پلي کېږي نه چې د خپل د سرحداتو په دو بخش کې هغه ځایونه ټول د خپل پراکسي ډلې په لاس کې ورکوي مننه ډېره محترمه پراکسي ډله چې ده پراکسي ډله خو د سیایي ملیشې دي د سیایي قطاعات دي چې د سیایي افسران د امریکایي انګریزان د دوی سره ورسره وي د افغان په کور چاپی وهي هغې ته پراکسي ملیشې وایي پراکسي ډله وایي تاسې پراکسي وپېژنئ یو وارې تاسې اصطلاحات کاروئ خو مصداق او محتوا باندې نه پوهېږئ کاش چې تاسې پوهېدلی کاش چې ستاسې سترګې خلاصې وای نو پراکسي ډله هغه د 01 02 03 قطاعات دي چې د افغان په کور چاپه وي انګریز ورته ولاړ وي افغان د ښځو ماشومانو سره یو ځای قتل عام کوي هغه د پراکسي ډله ده هغه ملیشې دي چې د افغان په کور چاپه وهي افغان کور بمباروي هغه پراکسي ملیشې نه دي چې د خپل هیواد لپاره جنګ کوي د خپل هیواد د ازادۍ لپاره مبارزه کوي او هیواد د اشغالګرو د انګریزانو او د هغوی د مزدورانو ساتي دا ستاسې تحلیل چې دی دا سره چوک خبرې دي دا جواب هم نه ارزي ډیره زیاته مننه قاري صاحب محترمه سید ګلانی مجاهد وروره مهرباني وکړه څه پوښتنه لرئ د قاري صاحب محترم نه مهرباني اول خو سلامونه ټولو سټوډیو ګډونوالو ته بیا خصوصا د قطر دفتر مشرانو ته شیخ صاحبانو ته ټولو ته سلامونه او نیکې احترامات وړاندې کوم خصوصا قاري صاحب ته او زهرا رحمان صاحب ته او بدري صاحب ټولو ته سلامونه او نیکې احترامات
وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. مهرباني. زما قاري صاحب نه یوه پوښتنه دغه ده چې هغه څو ورځې مخکې یو په دې فیسبوک پاڼه باندې څو ملایان بیا راښکاره شوي وو د هند د مسلمانانو، نو هغوی هم دا خبره کړې چې افغانستان کې د کوم روان هغه چې دی دغه جهاد نه دی. یو پوښتنه دا دی، او بله پوښتنه دغه دی چې څو ورځې مخکې یو شاید بیا راپورته شو چې په پاکستان ته چې د امارت اسلامي مشران راغلي دي دغه دلته یې نظربنده کړي دي، تللی نه شي، دې ځای نه پورټ یې پرې بند کړی دی. زما دغه دوه پوښتنې دي. نو او بله پوښتنه هم دغه دی چې دغه کوم خلک چې په دې دولت کې د کابل ادارې کې وظیفه لري او آینده دپاره که امارت اسلامي حکومت راشي، دوی ته به بیا په وظیفو باندې وګماري که او دغه به کې منفق به یې کړي. محترم، اول خو دا د نظربندۍ خبره چې دا تبلیغات دي دروغ دي، واقعیت نه لري. په دې تبلیغاتو پسې مه ګرځئ. د اسلامي امارت رسمي ادرسونه وڅارئ، هغې نه معلومات ترلاسه کړئ. دا دروغ پروپاګند دي، دا ګټه نه کوي. او پاتې شو دویمه خبره د منفق کولو د خلکو نو چا چې د اشغالګرو خدمت کړې ده، مزدوري کړې ده، افغان یې وژلی ده، د افغان په کور یې چاپه وهلې ده، نو هغه د دې وړ نه ده چې هغه بیا د افغانانو په سر واکمن شي. مننه قاری صاحب محترمه، ډیره مننه. لاندې پوښتنې دغه نور ورونه کولی شي، لاندې پوښتنې کوئ ورونو. فدا جان فدا وروره مهرباني ته د مایک خلاص کړه. د سټوډیو ټول ملګرو ته او اوریدونکو ته اول سلامونه وړاندې کوم. السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتو. د قاری صاحب څخه یوه پوښتنه، یو څو پوښتنې لرم، خو چې اوله پوښتنه دا ده، قاری صاحب زما په بل لوي کې د دغه شاهین وردګ صاحب داسې خلکو زما پوښتنه وکړه، خو جواب تسلي بخش نه و چې زما تسلي شوی په هغه باندې. پوښتنه مو دا کوله چې مثلا د امارت اسلامي مثلا په دنیا کې د مسلمانانو خوندې چې مطلب د کفارو په جیلو کې دي، نو په مشرق کې د مسلمانانو یو خور که چیرې بندي وي، نو د مغرب پر مسلمانانو باندې یا په مغرب کې بندي وي، نو مشرق پر مسلمانانو باندې د هغه ازادول فرض دي. نو اوس ډېرې خوندې لکه عافیه صدیقیه سوه، نور ډېرې خوندې په جیلو کې دي، د کفارو په جیلو کې دي. امارت اسلامي خو خپل قیدیان را آزاد کړل او په هغو پسې لګیا هم دي، ازادۍ یې 15,000 آزاد کړل او نور به هم ازادۍ. لیکن تر ټولو ضروري خو دا وه چې اول دا خوندې ازادې شوي وی، عافیه صدیقیه ازاده شوې وی، د هغه بعد نو بیا چې کوم مجاهدین ول هغه ازاد شوي وی. اوله خبره دا. دویمه پوښتنه مو دا کوله چې استاد یاسر صاحب چې ستاسې د امارت اسلامي مطلب ډېر مخکښ ډېر غټ عالم دین و، هغه ورک دی، تر اوسه پورې معلوم نه دی آیا تی د پاکستان سره د دې باره کې څه پوښتنه کړې ده؟ نه مې ده کړې چې استاد یاسر څه شو، مړ دی، ژوندی دی، په جیل کې دی؟ تاسو څه کوئ؟ د استاد یاسر مطلب دومره غټه هستي څنګه ورک دی چې تر اوسه دوی پوښتنه نه ده کړې؟ نو دا دوه پوښتنو یو مننه. پوښتنې مو واخیسته د وروره، لاندې انتظار وکړه ځکه خلک کسان زیات دي، نو قاری صاحب به جواب درکړي. قاری صاحب محترمه مهرباني. دغه ورور ته به ووایم چې موږ خو د موږ خواهش او د موږ هغه خو دا دی چې امریکایان دلته د یو هم باید د افغانستان نه وتلي نه وای، ټول مو دلته سرحدات مو پسې رابند کړي وای، ټول مو د تیغه تیر کړي وای، د دوی د وسلې وسایل هر څه باید موږ غنیمت کړي وای. پکار خو دا وه، داسې باید شوي وای. پکار خو دا وه چې امریکایانو باید اصلا د موږ خاوره لاندې کړي نه وای، اصلا باید اشغال نه وای رامنځته شوی. دا پکار و. دا خو ډېر شیان دي چې د موږ تاسې زړه غواړي باید وشي، باید چې شوي وای. د همدې دپاره د موږ مبارزه روانه ده. ولې دا مبارزه ده؟ دغه سوال د هغې چا نه کړل پکار دی چې هغه په کور کې څملي، په خپله بړستن کې پټ شي او وسله په ځمکه وغورځوي. د هغې چا نه دا سوال کول نه دی پکار چې هغه د مبارزې په ډګر کې، د جنګ په ډګر کې لګیا ده. دا لاسته راوړنې دي. اسلامي امارت ځان دپاره خپل اولویات ټاکي. دا چې عافیه صدیقي د موږ دپاره اولویت نه ده، بلکې د موږ دپاره 15,000 بندیان اولویت وو. دا یو جلا بحث ده. دا چې موږ دپاره هغه څوک اولویت ده چې هغه دلته په خپله د موږ په خپل هیواد کې دي د القاعدې یا د په یو نوم یا په بل نوم یا په بل نوم د افغان د کور نه یوه پیغله ایستل شوې ده، په زندان کې ده، هغه د موږ دپاره اولویت ده. خو دا په دې چې موږ مبارزه هم دلته پای ته رسېږي. دا مبارزه ده روانه ده. هغه چا دپاره دا سوال تاسې متوجه کولی شئ چې هغه د مبارزې نه لاس اخلي،
هغه وسله په ځمکه غورځوي، هغه هر څه پرېږدي، د هغې جنګ د هغې مبارزه د چوکۍ دپاره ده، د $1 دپاره ده، د یوه امتیاز دپاره ده چې تاسې عملا ولیدل مو ولیدل چې د کابل اداره نیمایي واک ویشلو ته راضي ده چې دا نیمایي 50% واک اسلامي امارت ته ورکړي. اسلامي امارت غواړي ځکه دا مبارزه د دې دپاره نه ده. د استاد یاسر یا نور دلته ډېر شیان پاتې دي چې یو وخت داسې شته چې د هغې معلومات کېدلی شي، یو وخت داسې شته چې هغې پوښتنه کېدلی شي او شوې هم ده، پوښتنه هم شوې ده په بار مکرر. اسلامي امارت ډېرو خلکو ته پورونه ورپاتې دي، خو دا خو په دې معنی نه ده چې ته ولې هغه پوښتنه نه کوې، ولې هغه پوښتنه نه کوې. دا یو مبارزه ده، روانه به وي انشاءالله. مننه قاري صاحب محترمه، ډیره مننه. نو ورونو نور ورونه دې نه راځي ځکه قاري صاحب دومره وخت نه لري. دغه ورونه چې دلته دي دوی د پوښتنې وکوي. ابو عمر صاحب ته که څه پوښتنه لري لنډه پوښتنه مهرباني. وبخښئ د قاري صاحب سره زه 2 دقیقې داسې 1 دقیقه خبرې ورته ورسره کولی شم. مهرباني نوبت تا نه ده وروره، زه وخت درکوو د ابو عمر صاحب د خپل نوبت. ابو عمر صاحب ته سوال وکړه مهرباني. مننه ضیاء الرحمن صاحب له وخت راکولو څخه. قاري صاحب لومړی خو قاري صاحب محترم ته او تاسو ته ټولو ملګرو ته سلامونه وړاندې کوم. 3 سوالونه د وخت نه نیسم، ملګري هم زیات دي سره. قاري صاحب محترم په جریان کې ده چې دغه ټامیان هم د پوښتنې ډېرې کوي او دغه سوشل میډیا کې هم د خبرې دي چې دغه اشغالګر سره مخکې ناسته پاسته دا کوپر ولا او دغو سره دا خبرې ناروا ولې اوس په کوم بنیاد باندې د اسلامي د شرع لنګانه اوس څنګه دغه کوپار او اشغالګر ناسته پاسته په سیاسي ټولو اروپایي هیوادونو سره هم کیږي او نورو سره هم هلته د قطر دفتر کې ناسته پاسته کیږي. په دغه اړوند مې قاري صاحب دغه د ځینو ټامیانو دغه لیکلي مو سره. او دوهمه پوښتنه مې دا د قاري صاحب چې حمدالله محب د ملي امنیت شورا مشر تشپنامو مشر BBC سره مرکه کې ویلي چې د طالبانو جګړه مشروعیت نه لري او دلته اوس افغان وژنه روانه ده. دا افغانستان اسلامي نظام ده او د دې په وړاندې باندې جګړه ناروا ده او له ولس سره دوی اوس دښمني شروع کړې ده او طالبان اوس په ولس کې متنفره دي. دا دوهم سوال قاري صاحب. او درېمه پوښتنه دغه ده چې اکثره دا پوښتنه هم کوي ټولنیزو رسنیو کې هم دا خبره کوي چې طالب مشران او نظامي مشران چې دي هغه یو نظر نه لري ځکه دوی له اورباند هم ډارېږي، اورباند هم نه کوي سره. د قطر مشران چې دي هغه ځان ته هغه لري او دا نظامي چې دي هغه ځان ته سوچ او فکر لري، یعنی دوی هماهنګي نه سره لري ځکه نو دوی اوربند نه ویره لري. دا د کابل ګوډاګۍ مشران هم وایي سره او دا خبره بار بار تکراروي. مننه قاري صاحب. دا 3 سوالونه. مننه قاري صاحب انشاءالله پوښتنې واخیستلې. مهرباني قاري صاحب. محترم اوله خبره خو دا ده چې د امریکایانو سره یا د کفارو سره ناسته، د هغوی سره جنګ، د هغوی سره مذاکرات، د هغوی سره معاهده، متارکه، معاهدنه، دا د اسلام احکام دي. که چېرته موږ د اسلام تاریخ وګورو، شریعت وګورو، شریعت احکام وګورو، دا واضح دي. اسلامي امارت د امریکایانو سره یا د اشغالګرو سره چې ناسته کوي هم د یو مشخص هدف دپاره یې کوي. د دې دپاره ناسته نه ورسره کوي د افغان په کور چاپي پلان جوړوي یا د افغانانو په کورونو د شپنیو عملیاتو پلان جوړوي. د اشغالګرو کفارو سره که ناسته کېږي د دې دپاره کېږي چې دوی زموږ د خاورې نه ووځي، د دوی نه موږ خپل استقلال او ازادي واخلو. او که چېرته د دوی سره جنګ کېږي هم د همدې دپاره کېږي. پرون چې د دوی سره ناسته نه وه جایزه، هغه په دې نه وه جایزه چې دوی د افغانستان د قضیې په اړه صادق نه وو. دوی غوښتل چې طالب په پیسو واخلي، سولې ته متعهد نه وو. دغه ډول چې دا نن دوی د مذاکراتو میز ته راغلل، دوی نه وو تیار. موږ تاسې لیدل دا 19 کاله دوی اصلا دې ته تیار نه وو چې طالب سره مخامخ خبرو ته کښېني. بیخي دوی به ویل چې طالب یوه ترهګره ډله ده، موږ د ترهګرو سره خبرې نه کوو. په نړۍ کې هم موږ د ترهګرو سره خبرې نه دي کړي. دا چې دوی راغلل مذاکراتو ته، سولې ته یې غاړه کېښوده. شریعت حکم دا ده چې دوی سره تاسې خبرې وکوئ، مذاکرات وکوئ. او دویمه پوښتنه داسې د حمدالله د محب خبرو په باره کې وکړه. او حمدالله محب چې دا نو هغه خو موږ خو جګړه د ده په فتوا نه ده پیل کړې چې دی موږ ته فتوا راکوي چې ستاسو جګړه نامشروع ده. ما چې امریکایان وژل کله تا ویلي وو چې جګړه دې مشروع ده.
نو خو ستا مشروعیت او نه مشروعیت خو ماته اهمیت نه لري. او دریمه خبره تاسو وویل چې د نظامیانو د سیاسي ملګرو په منځ کې توافق نشته، نو که د نظامیانو د سیاسیونو په منځ کې توافق نه وي، ولې په تېر یوه کال کې د تړون په جریان کې په امریکایانو برید نه ده شوی؟ ځکه د امریکایانو سره موږ تړون لرو. که دغه نظامیان د سیاسي ملګرو سره په توافق کې نه دي، خو په دوی په امریکایانو بریدونه کړي وای که نه، خو نه دي کړي، ځکه هلته د امریکایانو سره تړون شوی. دا پروپاګند دي، دروغ دي، تبلیغات دي، حقیقت نه لري. مننه قاری صاحب محترم. محمد حقانی وروره ته مهرباني وکړه، مایک دې خلاص کړه مهرباني. السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتو. زه رحمان صاحب ته قاری صاحب ته او ملا ته بدري ته زړه له کومې نه سلامونه او نیکې هیلې وړاندې کوم. الله تعالی دې چې روغ جوړ او خوشحاله به وي. وعلیکم السلام ورحمت الله وبرکاتو. نو قاری صاحب چې خو زه صرف دا یوه پوښتنه کوم چې دې ادارې ته موږ د کابل اداره ویلی شو که د امریکا یا د اروپا اداره ویلی شو؟ دا اداره خو کابل خو کوم داسې خلک نه لري چې هغه اداره یې جوړه کړې. دا خو له بلواکه خلک دي، دا خو له نورو ملکو راغلي، له امریکا له اروپا راغلي، له وروسته راغلي هغه خلکو یو خلکو دا اداره جوړه کړې. دی که افغاني خلکو خو دا اداره نه ده جوړه کړې، دا د افغانستان د حکومت یا دولت باندې یو اداره نه ده جوړه کړې. دا اداره خو امریکایانو جوړه کړې او خلک هم امریکایانو راوستي دي. نو دې ته کوم اداره موږ وایو؟ امریکایي اداره که کابلي اداره؟ مننه حقانی صاحب محترمه. پوښتنه به قاری صاحب درته جواب کې، تا په سره ملګري هم زیات شور کوي. قاری صاحب محترمه د پوښتنه دغه وه چې دې ادارې ته موږ څنګه د کابل اداره باید هم ورته ونه وایو، ځکه دا له غرب نه پراشوټي خلک دی راغلي دي دلته. مهرباني. نو قاری صاحب محترم ته بیا غږ نه ورځي. راځو دغه بل ورور ته ابراهیمي صاحب، ته مهرباني وکړه مایک د خلاص کړه، تر هغو به قاري صاحب اواز واوري. مهرباني انجینر صاحب ابراهیمي. السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته. وعلیکم السلام ورحمت الله وبرکاته. درود بر حضرت محمد مصطفی صلی الله علیه و سلم و سلام و عرض ادب به شما و بیننده های محترم شما. ما از قاری صاحب یک سوال داشتم، خدا کنند که قاری صاحب صدای ما رو داشته باشن و جواب به ما ارائه بکنند. جناب قاری صاحب بله، جناب قاری صاحب دو جناح که به خاطر آینده افغانستان در دوحه با هم نشسته به خاطر حل معضله افغانستان خبرهای ضد و نقیص میشنویم که از مطبوعات، از فضای مجازی و از این و از آن، که شاید اینا موافقه بکند با یک حکومت موقت و یک حکومت موقت به وجود بیاید. تمایلات امارت اسلامی افغانستان به خاطر حکومت موقت چقدر است؟ دارد و یا خیر؟ اگر دارد، شما امارت اسلامی افغانستان حکومت موقت را به خاطر مردم افغانستان مفید میدانید به خاطر حل بحران امروزی افغانستان و یا نه؟ تشکر. مننه انجینر صاحب محترم. قاری صاحب دې انجینر صاحب محترم ستاسو سلام ته وعلیکم السلام ورحمت الله. الله موفق ولره وروره. نو ما مخکې وضاحت وکولو، ابراهیمي صاحب خو زما په پښتو پوهیږي شاید، چې ما وضاحت وکولو چې اسلامي امارت د موقت حکومت پیشنهاد نه کړی ده او نه ورسره موافق ده او نه یې مني. موقت حکومت چې دا د ملت په ضرر ده او موقت حکومت د کابل د اوسنۍ ادارې نه د باندې یو څو هغه غله سیاسیون چې هغه په واک کې نه دي غواړي چې د غني نه چې کوم څه پاتې شي هغه دوی چور همدې دپاره د موقت حکومت چیغې او اوازونه شروع کړي. اسلامي امارت داسې یو نظام غواړي چې د اول ابتدا نه محکم بنیادونه وي او تداوونه یې محکم وي. داسې یو نظام نه چې هغه بیا چاته مسؤوله نه وي او څه چې دلته پاتې وي هغه بیا دوی د ځان سره ویسي. په دې اړه د اسلامي امارت موقف واضح ده. مننه قاری صاحب محترمه، ډیره مننه. میوان صاحب ته مهرباني وکړه، سټوډیو ته ښه راغلې. ته څه پوښتنه لرې قاری صاحب نه؟ مهرباني. السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته. आवाज مې درځي ملګرو؟ आवाज دې ستا بالکل. مهرباني میوان صاحب محترم. ټولو ملګرو ته زما سلامونه ورسیږي. زما د قاری صاحب محترم څخه دغه سوال دی، کم مسلمانان یا اسلام پاله خلک چې په یورپ یا په امریکا کې اوسیږي،
نو د هغو کوچنیان خو د لې پیدا سوي چې د هغه ملک خلک دي نو آیا دی چې افغانستان کې اسلامي نظام الله قایم و دایم کې نو د هغه خلک به په افغانستان کې د دوی د اوسېدونکو دپاره څه رقم اجازه ولري آیا داسې به وي چې په ویزه باندې به ورځي نو په ویزه باندې خو چې یو ملک ته ورځي هغه د 45 ورځو دپاره ویزه در 100 در 200 ډالرو پورې ده نو کم خلک چې اورید عمر ابد دپاره کم خلک اوسیږي نو د هغو دپاره به د زندګي څه رقم نو آیا د 45 ورځو دپاره به اوسیږي او که د پیسو په مقابل کې به اوسیږي نو زما پوښتنه دا ده چې د قاري صاحب محترمه مننه میوند صاحب محترمه متاسفانه د قاري صاحب ارتباط له موږ سره استودیو سره قطع سو نو بیا هم که قاري صاحب راغی انشاءالله پوښتنه به درته ځواب کړي ځکه قاري صاحب چې چیرته دلته خو یو ډیر ناوخته بل دوی ډیر مصروفیات لري نو نیم ساعت ما راوستلی و خو ماشاءالله تقریبا 1 غنټه دلته ملګرو ته جوابونه وویل دا پوښتنه د موږ را سره ساتو خو که قاري صاحب راغی انشاءالله ځواب به درکنی په آینده پروګرامو کې به بیا د تا پوښتنه ځواب کړي نو خو ته د سره دغه کېږي نو که زه وم که نه وم دغه زما پوښتنه ده دغه پوښتنې جواب باید موږ ته راکړي بله زه دغه پوښتنه نه لرم نو نورو خلکو ته غوښ ورکړه ما قطع کړه السلام علیکم مننه میوند صاحب محترمه ډېره په بخښنې سره یو ضیاءالرحمن صاحب مننه ضیاءالرحمن صاحب قاري صاحب نه مننه چې موږ سره بلنه ومنله او راغی او یو هیله د قاري صاحب نه چې راتلونکي کې هم د سټوډیو ته راشي او د هیوادوالو ځینې پوښتنې دغه حل کړي او ځواب ورته ووایي له قاري صاحب نه ډېره یو جهان مننه چې سټوډیو ته راغی او راتلونکي ما هیله او شکه لرو چې بیا هم اشتراک او میلمه شي تر څو د هیوادوالو اندېښنې او هغه سوالونه چې کوم دي راتلونکي اسلامي نظام اړوند دي نور تشویشات چې لري هغه حل شي مننه ضیاءالرحمن صاحب ملګري د خپل نظرونه ووایي مننه راځو دغه ګل افغان ورور ته ګل افغان وروره ته مهرباني وکړه خپل نظر دې ووایه د موضوع اړوند ډېرې په ملا صاحب مهرباني د ملګرو ته وایم چې دا پیج در سره لایک کړئ دا پیج در سره فالو کړئ کله بیا چې قاري صاحب خوستي یا بل داسې کوم دروند مېلمه د سټوډیو ته راشي نو تاسو ته به بیا یو نوټیفیکیشن درځي درته وایي به چې پیغام به درځي چې دغه کس لایو راغلی ده نو تاسو نه خواهش کوو هیله درنه کوو چې دا پیج او دا پاڼه در سره لایک کړئ یا فالو کړئ چې همیشه لپاره تاسو چمتو وای د دې ته چې کله مولوي صاحب لایو راشي نو تاسو هم کتلو ته راشئ ډېره مننه ملګرو او دا پیج د نور ملګرو سره هم شیر کړئ مولوي صاحب ډېره په بخښنې سره مننه الله دې وبخښه ډېره مننه ژوندی اوسې نو بالکل راځو دا نورو ورونو ته ګل افغان وروره مهرباني وکړه ته څه ویل لرې د کابل د دغه بلواکه اداره چې ده دا نه په شرعي اصولو برابره ده او نه د افغان ولس ملاتړ له ځان سره لري دغه د موږ موضوع ده مهرباني ګل افغان ورور هم د ما غږ نه اوري لاندې دغه بهار ورور ته به ورسو بهار وروره ته د مایک خلاص کړي بهار نو د ما آواز تاسې لرئ بدري صاحب بالکل آواز د شته ده نو دوی ولې د ما آواز نه اوري څه مشکل ده په انټرنیټ کې که څه دا ورونو تاسې غږ پرې وکړئ که دوی واورېدل بالکل افغان وروره مهرباني افغان وروره غږ مو لرئ مهرباني وکړئ مایک مو خلاص کړئ لال خان وروره ته مهرباني وکړئ السلام علیکم زرحمان صاحب او مولا صاحب ته بدري ټول ورونو ته سلامونه نیکې وړاندې کوو خدا دې وکړي چې روغ او جوړ وي وعلیکم السلام یعنی بالکل د کابل اداره شده نه
یعنې سم نه لري. خالي د خولې خبرې ورپاتې دي، د امریکایانو په هغه باندې دوی نازېدل، هغه هم ترې لاړه او نور هم دغسې پاتې کېږي. دوی سره خو ولس نه ده ولاړ، زه خپله ولس یم ولاکه کیسه کم یم. یعنې مطلب موږ دا خبره کوو چې اوس هم ورته وخت ده، اوس هم د لکه وخت لري. دوی د کوشش وکړي چې صلح ته د کار وکړي او د هغه نه د تېر شي، ډیموکراسۍ او دغه شیو نه د تېر شي. یعنې که دا کار دوی ونه کړي د دوی په زلال ده، خو مونږ بیا ورته نه ورسره ولس ته نه نظامي زور لري او نه هېڅ هم نه لري. والله زه دا قسم درته خورم، که دوی وایي چې یاره مونږ سره ولس ولاړ ده، رایه یې راکړي، رایه هېچا هم نه دي ورکړي. زه همالته نږدې اوسم، هېچا هم رایه نه ده ورکړې. مونږ سره کابل تقریبا 5 کیلومترۍ کې ده، هېچا هم رایه نه ده ورکړې. څوک کیسه کې هم نه دي، نه رایه چا ورکړې او نه په رایه راغلي، نه مشروع ده، نه یې منو، نه منلی ده او نه به یې ومنو. نو مونږ ورته وایو چې دغه صلح ته د کار وکړي او یعنې بلکل دې وکړي، که ویې نه کړي سبا دغسې پاتې کېږي، دروازه ورټکوي. زه په دې باندې مطمئن یم چې انشاءالله ده ته به دا دروازه ورټکېږي د ارګ او نوره دغه د غر کې څوک ناست دي، دا به وایي نیوکوي دي او هغه د اردو د عسکر دي او پولیس دي، هېڅ هم نشته، ولاکه یې پرې توره دې وکړه. دا څه درته هم د هغوی یعنې مورال چندان مورال نه لري، هغوی مورال بایللی او یعنې دا خبره زه په ډاډ کومه چې دوی نشي کولی هېڅ په دې شل کالو کې. مننه لال خان وروره، بخښنه غواړم، بس نظرم د تا واورېدو، نور ورونو ته به وخت ورکړو. ډېره مننه. نو ورونو لایف همیشه شیر کوئ، کوشش کوئ، موږ انشاءالله په آینده کې نور مشران درته راولو، د تاسې پوښتنې ځواب کې. قاري صاحب محترم، پرون خیبر صاحب محترم راغی، د موږ څومره اسلامي مبارزین چې دي دوی به ټول انشاءالله دغه سټډیو ته راځي. جنرال صاحب کوشش کوو، هغه به هم یو ورځ راځي. نور چې څومره د موږ مبارزین دي دغه سټډیو د ټولو مبارزینو ده انشاءالله ټولو ته به موږ په نوبت سره د تاسې ته راولو، د تاسې پوښتنې به ځواب کوي. همداسې انشاءالله نور مشران به راځي. نو تاسې کوشش کوئ، لایف در سره شیر کوئ. حساس مهم وخت ده، باید د افغانستان د اسلامي امارت د مشرانو له خولې د هغوی د مبارزینو له طرفه دغه ملت خبر سي. دلته د اسلامي امارت په ضد باندې دښمن ډیر تبلیغات کړي دي، دښمن 20 کاله دلته پیسې مصرف کړي دي د اسلامي امارت د مجاهدینو په ضد باندې، د مشرانو په ضد باندې. ځینې داسې افغانان دي چې هغوی یقینا خطا وتلي دي، ځینې خو هغه دي چې هغوی فکري ختم دي، عقیده خرابه ده او ځینې خطا وتلي دي، په دې تبلیغاتو باندې غولېدلي دي. نو هغوی غواړي چې ځان وپوهوي، هغوی غواړي چې پوښتنې وکوي، هغوی ته تبلیغات غلط سوي دي. نو موږ کوشش کوو انشاءالله چې په آینده کې منظم همدغسې لایفونه ولرو، همدغسې د خپل ملت سره خپل مشران معرفي سي او دوی خبرې ورسره ولري، د تاسې پوښتنو ته ځوابونه ووایي. نو انشاءالله تاسې به دا کوشش کوئ چې لایف شیر کوئ، په لایف کې په شیر کولو کې سستی مه کوئ. ډېره مننه. محب الله انتظار صاحب که ته څه ویل لرې مهرباني. بیا هم اصغر صاحب تاسې سټډیو کې لیدونکو او اوریدونکو ته سلامونه او احترامات. نو اصغر صاحب محترمه، د تاسې نه یو ځانګړې مننه کوم. الله تعالی په عمر کې برکت واچوه او الله تعالی دغه سا یو کوشش په خپل دربار یادې کې قبول کا. ثانیاً راځو دلته ستاسې د موضوع په اړوند یو څو خبرې چې ډېرې ضروري دي نو هغه به وکړم. لومړی دا چې تاسې وګورئ موږ او تاسې دوی دغه د کابل په دې ښار باندې دوی قبضه لري، د کابل اداره. تاسې وګورئ په دې کابل ښار کې ارګ ته په 100 مترۍ کې د یو کور باندې غله وراوړي. د یو کور مخې ته د یو سړي نه موبایل اخیستل کېږي او په یو موبایل باندې وژل کېږي. تاسې وګورئ په دغه ځای کې په دې کابل کې تاسې وګورئ د یو ماشوم، یو انجینر، یو ډاکټر د شخصي مفاد لپاره هغه اختطاف کېږي. تاسې وګورئ په دې کابل کې یوه ښځه بچي راوباسي او هغه د لوږې او د فقر د لاسه خرڅوي. تاسې وګورئ په دې کابل کې خلک چغې وایي چې خدای طالب راولي، الله طالب راولي. نو دا هغه څه دي چې ولس ترې نور تنګ دی. په خپله کابل میشتي خلک د دغې ادارې نه په تنګ راغلي دي. تاسې وګورئ دغلته دا موږ او تاسو خو د همدغې ولس خلک یو، د همدغې ولس ته
منځ نه راجګ شوي وو. تاسې وګورئ دا خلک چې دي په دغه یو موبایل باندې نه دي وژل شوي. تاسې وګورئ په دغلته یو غریب فقیر کور د ډوډۍ دروازه دوی نه ده وربنده کړې. تاسې وګورئ د خلکو ځمکې د زورواکانو په زور نه دي لاندې کړي. دا هغه څه دي چې ولس د دوی نه نفرت لري. په دغه کابل کې که سروې وشي، ضیاء الرحمن افغان صاحب نور خو ځایونه خو پرېږده، که په دې کابل کې سروې وشي نو زه وایم چې په دغه د حکومتي دغه کم کسان چې په حکومت کې وظیفې لري د دغې دننه کورنۍ به هم دغه رای استعمال کړي چې دغه حکومت موږ ته د منلو وړ نه دی. ولې چې دلته د خلکو ژوند مسؤل نه دی، دلته خلکو ته هغه مسؤلیت نشته دی چې هغه کوم په اسلامي نظام کې دی. بیا به راشو ضیاء الرحمن اصغر صاحب بل طرف ته د طالب تر واک لاندې سیمو ته چې دغه سپین محمدي بیرغ پرې رپېږي. تاسې وګورئ دغه اورېدونکي دې قیاس وکړي، هغلته د یو د اختطاف کیس پیدا کړي، هغلته د یو د غلا کیس پیدا کړي، هغلته د یو چا نه د موبایل په سر باندې د یو سړي وژنې کیس پیدا کړي، هغلته د یو د فساد کیس پیدا کړي، هغلته د یو چا نه د چا ځمکې لاندې کولو کیس پیدا کړي. همدغې کابل نه خلک ځي او د طالبانو په ساحو کې چې په لوګر او غزني او په نور ولایتونو کې دي خپلې دوسیې خلاصوي. نو دا هغه څه دي چې دلته یو فاسد نظام نشته دی. تاسې وګورئ زه داسې نږدې نه پېژنم چې د دغې ولسي جرګې یا د دغې پارلمان خلک هغوی په غیر مسؤلانه یا د یو چا په رابطه باندې هغوی مشکلات د طالبانو په لاس حل کېږي. ولې هغه خو یو افغان دی، که هغه څوک چې په دغې دولتي پوسټ باندې وظیفه لري هغه هم د طالب نه د قضا نه هغوی مسؤول دي، هغوی د طالب قضا ته احترام لري، هغوی خپلې موضوعګانې په همدغې قضا باندې خلاصوي. ځکه چې موږ دلته یو شریعت دی او شریعت چې دی هغه ظالم نه دی، هغه مظلوم د ظالم نه خلاصوي. نو موږ او تاسې اصغر صاحب دغه ټول ناخوالې ګورو، د ولس همدغه ناخوالې دي چې ولس ځوروي. ځکه یو مور چې بچی رالوي کې هغه پوهنتون ته ولېږي، تاسې وګورئ په دې پوهنتون کې څومره یو ستر وحشت ترسره شو. نو دا د کابل میشتي خصوصا دا نور ولایتونه خو تللي دغه کابل میشتي نور په دې نظام تنګ دي او په دې نظام کې نور ژوند نه غواړي. نو لهذا وخت د دوی نور ختم دی، را رسېدلی دی دې حالات ته چې دا نظام فلج شي، نظام سقوط وکړي او دلته به انشاءالله یو اسلامي نظام راځي. او د دغې موږ او تاسې داسې اسلامي نظام غواړو چې د دغې یتیمانو کونډو رنډو لپاره درمان وګرځېږي و پټۍ وګرځي. ډېره مننه